بل آسانه مسله رته کومه او ټولو ته وکی دی. اکثر کسان تپوس کی جی پا کم رکاتونو کی صورت ویل دی او پا کمو کی ندی ویل پا کم مونس کی صورت وائی او پا کم کی بین وائی بالفاظ دیگر تش رکاتونو کم دی او ڈک رکاتونو کم دی خالی رکاتونو کم دی او پر رکاتونو کم دی صورت والا رکاتونو کم دی او غیر صورت والا کم رکاتونو دی پا کم کی با صورت وائی او پا کم کی بین وائی آسان طریقہ در تخیم دا فرض پڑن بنو دو رکاتونو کی صورت ویل لازمی او دا فرضو پا نور رکاتونو کی صورت نشتا دا فرضو پا رنبنی دو رکاتونو کی که دو رکات فرض دی دوانو رکاتونو کی بیوی که دری رکات مونز دی مثلا دا ماخام پا دو رکاتونو کی بیوی یو خالی پاتشو که سلور رکات فرض مونز دی دا مازیگر دا غرمی نو بس پا دو رکاتونو کی بیوی دو خالی شو دا دین علاوہ که واجب مونز دی که سنت مونز دی که سنت مؤکده و غیر مؤکده دی که نفل منز دی که تاجد منز دی او که مثلا صلات توبه منز دی او که بالفرض مثلا تحیت المسجد منز دی او تحیت الوضو منز دی یعنی چه هر منز دی مر آسان پا هر رکات کی صورت وایا چه کل زان لمنز که او ممن دا منزون زان لخلق کی نفل او واجب او سنت زان لکی نو دا دی وجه نا عزتمندو بس پا هر رکات کی صورت ستا او کبیل فرض پا فرض و رکاتو کم تا اخیری رکاتونو کی صورت ویل اس خبر ندا تا بانی سجدسا و امنیشتا نو سلی یرے گی یو انسان فرض دو رکاتونو خودک دی دو رکاتونو بتش کے یو انسان غلط شو پا فرضو کم صورت ویلو اس خبر نشتا منز دی بالکل صحیح طریقے سرا ادا شوی دے سبنا سانا مسئلہ ولی زان پریشانہ کے صورت ویل سا دو گناہ کار ہونا دے البتہ عزتمندو بعض عالمانوی چھے دا فرضو پا آخری دو رکاتونو کی صورت نوی المستحب خبر دا کزیت ثواب گٹی نو دا سی بکے نو بالکل دا یری سا خبر نیشتا اکثر کسانو جی دا تش رکاتونا او دا گور دا سار بیل منز دے دا غرمی بیل منز دے دا مازیگر بیل رکاتونا دی او غلص رکات دی اغنہ رکاتونا دی جی سا خود دیر سخت پریشانہ کیگا اسم پریشانہ کیگا چھے طول منزونو کی پا ہر رکاتونو کی امتا صورت ہوئے اس خبر نیشتا ولی پریشانہ کیگی تو خود قرآن دی ہوئے لو خوک سنت طریقی سرکی نو دا فرض و پڑن بنی رکاتونو کی وایا او پا درم او پا سلورم کی موایا نور پا ہر منز کی پا ہر رکات کی وایا بعضی کسان بے دمر سادگانی عزت مندو یا وہمیان وی منگتا وینا جی منگتا بیل بیل رکات وایا نو دیکھ اس دا دیر سادہ خبر دکا لوٹونو بانے ٹول پوئی گو یو سڑی تے ہوئے گورا دا دی دو لوٹونو نا علاوہ دا دی دو زرگونو لوٹون نا علاوہ دا نور ٹول لوٹونو نا دی داستا شو اور دے پا خبر پوچھو وہی بلکل پوچھو میں دوبارے ویلو ضرورت نشتا بدی اریو زڑے پوچھے یہ لکہ دادو لوٹونو نا علاوہ دانو ٹول لوٹونو استا او دادو مالا پوچھ بھی کنا اس با دو لوٹونو بالے کدا ٹول لوٹونو بالے وہی جی بلکل پوچھو میں دو بنالا مدا ٹول نور زما دی پا یو سکنڈ کی بدی خبر پوچھے او چھوڑتے پا فرضو پہلنی دو رکاتونو کی بصورت ہوئے او پا فرضو اخیرو کی بینے ہوئے دا دین علاوہ پا ہر منز کی پا ہر رکات کی بے ہوئے وہ جی اس تا پا خبر پوچھنے شما پا دید تاوان نکی کی کر یقینو کہ زر روپی دا مسئلی مقرر شی کنا بے ارسڑے پی پوئی گی چی اوزل دی پوئی کو او دوبارہ دی پوئی کلو جی دا میں سے تا پوسو کو خجی گو یعنی مخینی خبر باندی پوئی شوئے ہوما زکا چی بے دوبارہ زر گونے پی رازی وہ انہا نشی پوئی شوئے مخواسی میں تا پوس کو خپل دین عزت مندو دا پیسون ازان تا گران او محبوب جوڑ کئی بس بیا با پا دی باندی پوئی گی او چکل تا سرغمی چیز ما منز خرابی گی لگا سنگا چی دے انسان دا لس روپو لوٹ پا نالی کی پریوزی اما شم تو زا خیر دے راوائی لہ دے بمبی تے ہوئی انزا مر زا خیر دے اس خبران دا ہوئی بے انزو مر نی زائے کول پیسی نی دی زائے کول بکار او دا کلونو کلونو منزو نا زائے کی گی چا سرغم نشتا نو اوز در تا تفصیل سر خیر دے ویم بازی وحمیان کسان دی چی دا غیم فیدو جی سہر دو رکات سنت دی دوان رکاتو نا ڈک دی بے اور پسی دو رکات فرض دی دوان رکاتو نا ڈک دی دا سہر پا منز کی تش رکاتو نشتا خبر ختم بے دا غرمی سلور رکات سنت دی پہلا سلور وان رکاتو نا ڈک دی بے اور پسی سلور رکات فرض دی رنبنی دو پکی ڈک دی او بے اخیری دو رکاتو نا پکی خالی او تش دی بے پکی دو رکات سنت دی دوان رکاتو نا ڈک دی نو دا غرمی پا منز کی صرف دو رکات تش دی نور آتوان رکاتو نا ڈک دی دا مازیگر سلور رکات منز دی دو رکاتو نا پکی ڈک دی دو پکی تش دی دا ماخام پینزر رکات منز دی دا
دری رکعتونه فرض دی په دې درې رکعتونو کې دوه رکعت ډک دی یو رکعت پکې خالی دی او سنت دوه رکعت دوانه ډک دی د ماسخوتن نه رکعت مونږ دی سلو رکعت فرض کې ډومبني دوه رکعتونه ډک دی او دوه رکعتونه پکې خالی دی به ورپسې دوه سنت دی هغه دوانه ډک دی ورپسې درې رکعت ویجر وتر دی درې وانه رکعتونه ډک دی صحیح دی انشاء الله نو دا رکعت دا خبره به روانې بیا بار بار نه کوي مونږ ستړي کیږو کنه یو خبره مثلا مونږ ته پنځه سوه کسان ټلیفونو کې او دا خبره پنځه سوه ځلته کوه نو د سړي وخت کې وشلېږي یقین وکړه او د وهم علاج نشته وهمي سړي ته څه کوي بعضې کس وایي زما وهم دی مونږ ورور د دې علاج مونږ سره نشته خدای ته وګوره د دې لقمان حکیم ته هم د دې علاج نشته آسان علاج یې دا دی بس د شیطان مه منه بس دقه علاج دی چتا تا شیطان وی دومره شوی دی چتا تا شیطان منی بس مونږ دی گډوډ شي ولی تا شیطان منی مونږ ډیر بهترین عمل دی عزت مند د دې خیال ساتل پکار دی د دې باقی مسائل به ان شاء الله رتا بل اورز بیان کوم